را ونسې لې ولې پس به ته مننه ولې تا وختي چې کاپن دی غره تا وکړې کنه دا کوټه هم ستنه شي کولی وتړې ولې ځو کوم ته ما څه کاي کار کوم ولې اته کا چې کار روسه پسې ګرځې موږ را خایو را پسې ګرځې کوي زړه لا کوي کار کوم یعنی قسم نه کچاله موږ نو ګډو بمرا والے ما ته وځه کې نه څه دیغه مخوب کوم سره تر ما ته ما بوسې زنه خو سمباګه چې وته لو کوم دې زه پسې کوم بزم سوجي ته فدی پیګ نه کومه واپس ولې ته ما سپتاې تاسو په ویزه ټوله دې کومه تا چې وګه چکر په دې کې راځي دا زه ما زه په زما اندر دا چکر ما کړو کوم چې سره خالي کې راځم بیا ته بیا کا څنګه سره ولې کې سره دې فرنس سره تا ولې کې ته لګیا بس څه دې کا شي راو چې څه دې دا اته په چکلې اته نه چا سره چې تاسو په دې سپتا ته چکم دوس کړې اے کدو رس نه کنا چې راشي دومره کو دوبې وسه لاس کې نت په کې دې کې ما سه شپږ مې شته زما سم پتاخې پته پتاخې سم کار کوي ما سره موبایل دې ته به نه ساتلو دې نه ساتم تم ما ساته زما شریف دی هته وای ساتي یاره با زما خوخت دی ساتم ما دی وځو زما یا ته سم به یو سره رنگارنګ جامې رنگارنګ سمای چفر دي دشي دي هغه با متیر د وسان ته خوش نه استي خوش نه استي خو به کار مزه کوي سوسوال کې سوسکه سوسکه دي چې کار دی لکه تنګو مينور ما مالې به لوک ګور زما ها څنګه سير سين نه ته به نه شي بس کار بوله کې برازي کې ارشین دی کنه دنیا خلک نه کرونو خا کنه لو زی به سره پیسې ته پسې شي بس زم زم غږه کار زم ما کار زولې گئی چا نه کار دروازې پس سر سر دروازې هم سره وځو کوي زم سوي ته ها دا مې کار دې مو پکې نه شته څه کار تنګو مې تیار سيزن نه تیار سيزن سمبر کې سيزن نه کوته ته نه فرغون دا غوږی په سترګو باندې کې دومره مې تاسو په سترګو باندې لګي دا دې سيزن بد مې غواړم سم ما ډېر خپل خپل خلک لار شاجله ای زم زم ما کو دراسه چې دې ما خزاج کوم کنه اډواز کوم نه زی دغه شي ګرځم دا دې چیرې بغنه مې جیر جیر به جوار اجل نه شه ته مخو سمبار کینو به دار کای دې یوه نه ما توکو په سترګو پیدا منی اده کس کار دې کوي زړه لکه خبره چاړو راړو مو په وزړه لکه سودې زم کار کوم یني کسان په خوته باندې سم کاتي سر بو دکی ما هم په ما هم دکی سر چیرې وړي بخ من یا پس هو دې سره کوم بچلا په بسوږي بس زما کسان بار کسان باندې کنه زما په پرېجو کنه پرېجو کوم